فیصله به نن کول غواړي که سبا خپل ماشومان وړاندې لیدل غواړي. څنګه چې تاسو ته پته ده چې ملک مختلف حصو کې پولیو مهم روانه ده، نو زما بحیثیت ډاکټر تاسو ته خواست دی چې 15 کالو نه کم ماشومانو ته تاسو پولیو ڈراپس خامخا اس کا وے ولی داد اغی خ او صحت مند مستقبل سوال دے. گرانو کتون کو دا ملک پا بیلا بیلو سیمو کی دا 2 اکتوبر نا تر 8 اکتوبر پوری دا پولیو مهم جاری کی گی چھ پاغے کے با دا 15 کالو نا کم و ماشومانو تا دا پولیو ویکسین یعنی دا پولیو کترے ورکڑے کی گی. پا دغا بیلا بیلو سیمو کی چھ سمر ماشومان دی اغا دا غوی والدینو تا دا درخواست دے چھ اغی خپلو ماشومانو لا دغا کترے ورکی. السلام علیکم. څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې په مختلفو سیمو کې د پولیو دغه مهم یو ځل بیا پیل شوی دی، مونږ او تاسو لا په کار دي چې خپلو ماشومانو ته د پولیو قطرې ضرور ورکو. فیصله به نن کول غواړي که سبا خپل ماشومان وړاندې لیدل غواړي.